سلامونه ملګرو، دا تازه ترکاری ده. څه په قدر او په عزت باندې دلته خوندي کړي دي دا هر څه. دا وګوره انګور، نه پوهېږم چې دا به د کوم ځای، هغه فکر کومه املوک دي. دڼیا پکې نشته، زه دڼیا پسې وګرځېدم. دا خریړي دي، ځمکنۍ غوښه. کدو ګورئ، کدو څه منظم زبردست ایښی دی. قیمت څومره دی؟ 150 لیک، تقریبا $2. دا چې دا ټول د دغه لبنیات دي، ټول لبنیات دي. او دې خواته رومي، لاندې غټ رومي، او داسې ورپسې ورځئ ګورئ. نو دغه فکر کوم آلوګان وي. پټیټ دام پټیټ، هغه کیلو په 2 دا کیلو په 8. دام پټیټ، دا پیاز اوږه. دلته دا د لوبیا مسله یو ډول ده. دا ګوره سپین لوبیا دي، ما کله نه و کتلي، په اول ځلې دلته ګورم سپین لوبیا. بس دا دغسې یو لویه مغازه ده. او دلته دا ډوډۍ چې دی دغه شان دي، ښه دغه شان، بس دا ډوډۍ دي. دا ګوره ده نور نو دا د هماغه وړونه جوړېږي، خو نه پوهېږم چې زموږ او ستاسې غوندې نه شي پخولی. نو بدبختي ده. ډېره لویه مغازه ده دلته. دا دې کې هر څه پیدا کېږي، د ټول د کور ټول لوازمات. د غوښې برخه ده دا ټول، یخچالي غوښه ده. دلته چرګ چې دی ډېر ارزانه دی، څومره فکر کومه. نو دغه چرګ چې دی دا په 933 لیک باندې دی. خو کورني چرګان پکې بیا ارزانه دي، دغه دي قیمته دي. البته دا غوښه کیلو چې ده په 1490 روپۍ باندې د غټ مال غوښه ده، او د وړوکي په 1000 باندې د غټ مال غوښه ده، او په 1400 باندې د وړوکي مال. او دا چې دی نو دا خو د دغه څانګه ده چې دې نه موږ پرهیز یو. کله هم نه دي کړي. نو بس دا یې هغه دې کې به هر ډول مشروبات پیدا کېږي په غالب ګمان باندې. نو په دې هېوادونو کې دا شیان وي. بس دغه ژوند دی او دا زندګي ده، روانه ده، او کیسه ده او تېرېږي. بس څه به وکړو. بس مننه ملګرو، موږ به لږه سودا وکړو، تاسې مزې کوئ. الله مو مل.